دا خدای وسل ورکړه نه خدای جرأت ورکړه و چې د منظور په شکل کې او علي په شکل کې د قوم خبره وکړي چې د هر پښتون چې کوم د خاورې سره مینه لري کوم وطن سره مینه لري هغه په زړه کې علي او منظور راستي پاسي د ټول د پښتونخوا ولس ته ودرېږي ودرېږي حکومت ته ریاست ته اسټبلیشمنټ ته او ورته ووایو چې په دغې خاورې تاسو بدمرشي نه منو کام سره به ودرېږي منظور سره به ودرېږي علي سره به ودرېږي پښتون سره به ودرېږي خاورې د سرو دي هر یو کاڼې مر جان دی او زه چې پې میان یم د هغه پښتونستان دی بسم الله الرحمن الرحیم خوږو درنو عزتمنو پښتنو السلام علیکم که دا ملګري کښېني نو دا رستو والو ته به موږ هم ښارو او لږ غوندې به دا تقریر به مزه هم وکړي کله کښېنې والله دوره غټه د پښتنو اجتماع د دې مقصد دپاره چې موږ په خپله خاوره باندې خپل اختیار او خپل خاورې له امن غواړو دا د هر د پښتون دا د هر پښتون ارمان و او دا جرګه په کار وایه چې دا دې نړۍ سټل ګوندونو او قومونو پنځوس کاله مخکې کړې وای پنځوس کاله مخکې دې جرګې ضرورت و د دې ګوندونو ته قامونو ته خو دې قومیت په نام باندې چرته مذهب په نام باندې سیاستونه کېدل خو چاته دا خدای وسله ورکړه نه خدای جرأت ورکړه و چې د منظور په شکل کې او علي په شکل کې د قوم خبره وکړي دا رښتیا دي دا منظور او علي پښتنو وایم رو که زه پی ټی آی کې یم که مولانا صاحب جمعیت کې ده که گورنر صاحب پیپل پارټی کې ده خدا واورې چې د هر پښتون چې کوم د خاورې سره مینه لري کوم وطن سره مینه لري هغه په زړه کې علي او منظور راستي مافي په دې دواړو ړوند اعتبار ده زه د دوی وکیل پاتې شوی یم او ما دا یقین ده چې د پښتنو د قومیت په نام باندې ډېرو سیاستدانانو دوکه ورکړې ده که چېرې د دې قام سره او ولس سره د پښتنو سیاستدانانو مینه وای نو نن به په دغې خاورې باندې دوره ظلمونو دوره جبر به نه کېده زما کور پرده زما کور مشر زما خاورې امن زما خاورې ترقي هېڅ هم نشته پنځوس کاله کېږي د ببرک کارمل وخت نه والا د افغانستان پښتون د خیبر پښتونخوا او د بلوچستان په خاوره باندې د وسایلو دپاره د ډالرو دپاره دا یقین ومنئ دا تقریر نه دی دا حقیقت دی د تا مینځ دپاره تا ګیس دپاره تا پیټرول دپاره تا په خاورې باندې بدمنی مسلط شوی ده نو واورئ چرته لکه سوات پښتانه اوچت شول او سوات کې ووی چې په سوات کې بدمنی نه منو نو د سوات غیرتي پښتنو په خپله خاوره کې امن راوسته چې کله بنو کې بدمنی شوه
نو دا بند وغال لکونو اولس مو کاتو آندران باتوران رالل یو دیشول اووی چه پخبلا خاورا دیس بدماش بدماشی نمانو نو پخده بندو دخده و سوک پس پک نظر ورو بوری پختنا مڑی گو خواسیم دا دست خوارا و رجمن لور سیخیو دا دری کسانی بل او رزم او دا خبرم وو رئی حکومت در بانده زور وکا چه درنا مڑم دی او مڑی درنا وکڑل سترگی در بانده او باسلی اوه چه کده تینگی نو خدا جرگم ختم کڑا و چه پوشول چه بختنه خپی خخی کری او دا لکون اولس ورطا که ناست نه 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 الحمدلله اگا حکومت وای چه مونگ هم در گاڑیو مونگ تا خوصا رایو نو واو ری چه خپی خخی کی ظلم تا ودره گی واوری او دا خبری دو منٹ آخیر خلما کچیری پدک خاوری امن گواری پل وسائل و اختیار گواری دا روزانا دا مڑی دا جنازی دا دماکی دا دشتگردی ختم اول گواری در اپلن کن نسلن سر خیگڑا کول گواری یہ پختنا سوال در تکوما زاری در تکوما